ښه نظم څه داسې دی چې ما کمکۍ ځوانۍ کې تور ویښته درپسې سپین کړه، ستا یادونه هېر نه په سرو وینو مې رنګین کړه، غم مې په ځان بوج نه که غمونه مې غمګین کړه، زړه زما هنداره پاک د حسد له غباره، ټیټ ساتم نظر زمه همیش د حق په لاره، چاته مې محتاج نه کړي خالق پروردګاره. ویې مال یاره پام په ګلابونو کول مر دی، زړه مې دوه ټوټې ړنګ مې وجود چود مې ځیګر دی، دا راته ځان ستړی په فریاد کې زه ور وخاندم، غم راته حیران دی چې دا څه په غم مې سر دی، بس نو دغه ژوند دی زه یې کومه ته یې ګورې، کېږي نن د هر چا خنداګانې په ما پورې، او تورې شاید ستا هم وي کمڅۍ په کاله سپینې، څنګه چې زما د زړه انګړ کړي وچې وینې، ستا به هم خوبونه وي زما په شانې ورکه، ستا به هم خوبونه وي زما په شانې ورکه، زړه به دې هم نور وي د هندارې نه نازکه، ستا خو به څوک وي هم نه چې زړه کې ورته سپکه، بس نو ما په تا او تا په ما پسې ځان خوار که، ما خو ستا نه پس نه څوک راښکل او نه مې یار که، دا به هم تاریخ لیکي که تا هم دوامدار که، ستا نه هم مننه بلا ډېر دې انتظار که، اوس نو ګوتې شماره زما یاره راکمیږي، خیر ده د دنیا ژوند دی که یو نه شو ختمیږي، ما څه اورېدلي د جومات له ملا جانه، مړه که مجرد مینان شي هلته یو کېږي، زه په دې خوشحاله یم دا یو اسره مې پاتې ده، ته صرف زما سره دا یو احسان منلی شي، ته زما په شان زما په تمه ژوند کولی شي، سخته پکه دومره چې یو بل زړه کې ساتل دي، پای د دنیا لمر د لویدیځه راختل دي، رب رحمان رحیم رسول شافي ملک مخبل دی، بیا نو زه او ته سره ګلونه جنتونه، هورې ویلمان شاه د شیدې شراب ودونه، لنډ دي را روان دي را به شي دغه وختونه، ته که یو زما په نامه پاتې نه غداره شي، واورې علومي و په خبرو یې هوښیاره شي، زه به تا سره ته که یو زما په نامه پاتې نه غداره شي، واورې علومي و په خبرو یې هوښیاره شي، زه به تا سره په ژوند ولې د مۍ وڅښمه، ته به زما ژوند د داویا حورو سرداره شي، بس چې د زړه پاک محبت وي، نه څه کینه کرکه نفرت وي، نه مطلبي یاري دولت وي، مین دنیا که آخرت وي، رب به یې خامخا یو بل ته رسوي نه. زبردست.